ماشومان ماشومان جینکی هو هلکان کورنای دکریختار مرکخ آدت اوپا پام لرن دتالی می امروختیای دزان نزافتی هم هرین دی تغذیه هم چنان تغذیه هم چنان. د ژوندون ټلویزیون د نامه د قدر وردیدونکو سلامونه مې قبول کړي. تمه لرم چې روغ او جوړ خوش خوشحاله او د سالم صحت خاوندان به یاست. د نامه د قدر ور دوستانو ډاکټر روغتیایي خپرونه ده او زه جعفر احمد سرشال د همدې خپرونې له لارې بیا هم ستاسو په چوپړ کې یم. د نامه د قدر ور دوستانو دا چې نن هم په خپرونه کې راسره رشسه محترم موجود دي، د هر څه نه مخکې به د رشسه محترم سره جوړ په خیر کوو. د هغه څخه وروسته دا چې پر کومه روغتیایي موضوع باندې بحث کوو هغه به هم له تاسو سره شریکوو. د هر څه نه مخکې په خپرونه کې چې راسره موجود دي رشسه صاحب نور الهي رحماني دي، راځو به د رشسه محترم سره به جوړ په خیر کوو. د هغه څخه وروسته دا چې پر کومه موضوع باندې بحث کوو هغه به هم بیا له تاسو سره شریکوو. رشسه محترم په خیر راسي. ډېره مننه سرشال صاحب د ټولو د مخه او تاسو ته د ژوندون تلویزیون کارمندان ته او د ژوندون تلویزیون لیدونکو ته خپل سلامونه او احترامات وړاندې کوم. بیا هم ستاسو څخه مننه چې موږ مو دعوت کړلو د روغتیایي خپرونې ته چې هغه خپل معلومات به د لیدونکو سره شریک کړو. ډېره زیاته مننه شغلاست درته وایي. د نام د قدر وړ دوستانو د چین موږ بحث ورباندې کوو، په خاص ډول باندې هغه موضوع ته مې انتخاب کړې ده. ډېره مهمه موضوع ده په ټولنه کې. هغه کسان چې په اصطلاح باندې له دا موضوع څخه یا ناخبره دي یا په اصطلاح باندې ورځنۍ استفاده یې نه ده کړې، د ډېرو غټو ستونزو سره مخ شوي دي. هغه موضوع چې بحث ورباندې کوو هغه په خاص ډول باندې د واکسین پر ارزښت باندې بحث کوو چې خپله واکسین څه دي، له څه څخه جوړ دي، ګټې څه شي دي، آیا زیان لري نه لري، کم کم واکسینونه موجود دي، پر دې مسایلو باندې بحث کوو. خو د هر څه نه مخکې به د رسم محترم څخه دا پوښتنه وکړو چې خپله واکسین څه شي دي، تعریف یې څه شي دي، خپله په اصطلاح باندې دا جوړښت په برابر باندې به د رسم محترم څخه سوال وکړو. رسم محترم د پوښتنې اړوند مو ځواب څه دی؟ ډېره مننه سرشال صاحب. اول د وار چې موږ وایو واکسین، واکسین دا ژوندۍ موجوداتو یا وایي میکروبونه یا ویروسونه یا نور کم د بچی چې د ناروغي سبب چې ګرځي تو غو یا زی پسیوی دغه یې نه برخې یې بالکل واکسین دغه بکتریاوې چې ویروسونه دي د مختلفو مراحلو په واسطه باندې دی زی پسیوی یا مړو اعصابو نه چې دا مړ سیوی بالکل نه د غو څخه تشکیل سیوی یا د غو زهري یا توکسین چې موږ وایو دا غو څخه تشکیل سیوی دي دا واکسین ځین جوړ شوی. ډېره مننه. او راشه سم تر انکه په دې اړه باندې خپل نظر تر کې چې خپل واکسینیشن و څه شته ویل کیږي. واکسینیشن چې دی سرشال صاحب نه یا پروسه ده. مثال واکسین تر موږ دا فابریکې څخه راورسېدي درا کاست تر لاسه پرې چې د واکسین تطبیق کړي. نو هغه دا پروسه چې ده دا د ځکه دو یا د لګېدو دا ته واکسینیشن. بالکل. او کچیر په مثال په دې اړه باندې هم خپل نظر تر کې چې خپل واکسیناتور بچاته ویل کیږي. مننه سرشال صاحب. واکسیناتور هغه کس ته ویل کیږي چې مثال د واکسین په اړه باندې معلومات لري. چې واکسین تطبیق سره کم کیږي، بچاته تطبیق کولای شو. په کوم مرحلو کې په کوم میاشتو کې مثال یو شنه دي تر راوړي د یوې میاشتې، د دوو میاشتو، د درو میاشتو، د څلورو میاشتو. نه هغه مرحلو باندې چې د واکسین ورته لګي یا تزریقي یا تطبیقي دا کم کس چې دا کار سر کې دا واکسیناتور. بالکل. او راشه سم تر انکه په دې اړه باندې هم راته وایي چې خپل د واکسیناتور چې دی دا هر کس کولای شي چې په مثال دا پروسه په اصطلاح باندې د نور د لپاره تطبیق کنه، داسې یو مشخص کس دی روزل سوی دی او په دې اړه باندې نظر څه دی؟ مننه سرشال صاحب. نه دا یو څه د واړي مثال کم کس چې دا واکسین تر سره کوي هغه د لپاره داسې ټریننګونه روزنیز ټریننګونه دایریږي څو دی وپیږي دا کم کار چې تر سره کوم دا هغه په څه ډول باندې تر سره کوم. مثال کوچنې ته واکسین ورلګوي که دی پوه نه شي د ګټې پر ځای به مو کوچنې ته تاوان رسوي. بالکل. پیچکاري واکسین دی هغه چې ورلګوي کېدای شي چې د یو افسې یا میده دانې سبب وګرځي یا داسې وخت چې څوک ناپوهي مثال واکسین ورلګوي
هغه عمر کې نه وي. مثال در دوه کال کم کوچنیان ته موږ هغه دولس رقم واکسینونه چې دي تطبیقیږي. نو که دی نه وي پوه مثال د لوړ عمر کوچنیان ته بیا هم واکسین ورکړي. نو هغه پوهه باید ولري بیا نو دی واکسینات ورکېدی. یعنې ستاسو د خبرې هدف دا دی چې د پوهې درلودل په دې معنا چې و دا کس ته مشخص په اصطلاح ټریننګونه او روزنه ورکول کېږي تر څو دا مراحل په سم ډول سره زده کړي او بیا تطبیق کړي. او خپله د واکسینیشن ارزښت په اصطلاح باندې څه شي دی؟ مننه سرشار صاحب. واکسینیشن چې دی د بدن دفاعي سیستم یا معافیتي سیستم مثال په عام اصطلاح چې ووایي مثال د هیواد اغه د پای ځواک نه د داس سره کې مقایسه کو نو د بدن د پای سیستم د تنبیه کوي چې مثال د ته یو ښکار کوي چې مثال دا میکروب یا وایروس ته نه ته څه ده کوي بالکل اغه د تنبیه کې چې دا په مقابل کې ځان تکویه کوي خو هغه د څه ده نه راوړي کوم مشکل شي نه راوړي ما زه د تنبیه کوي چې دا په مقابل کې خپل عکس العمل وشي او ځان کوي نه دا هغه د واکسین د ارزښت او خپل رئیس محترم معافیت څه شي دی د معافیت په اړه خپل نظر بدرنو دي دوه ورکي مننه سر شاه صاحب. معافیت چې دی مثال بدن د یو میکروب سره مخامخ شوی دی یا د ویروس یا د میکروب مثال لا چې ما وویل چې مړه دغه برخي او یا د زهري مواد یا د اکسین او توکسینی مواد زهري نه دا غوسر مخامخ شوی بدن د حکم کابل کې ځان تکړه کړي چې دا معافیت یې بالکل نه بل وخت کاغه میکروب یا ویروس په بدن ته داخل شي بدن د حکم کابل کې دغه به خبره ده اس نه کوي چې ځان ګول واچي بالکل امر سي پر خاص باندې تاسو نه جوړی ته نه پریږدي او د ستې د فعالیت شروع کړي او خپل معافیت سیستم پال کوي. او راشه سم تر خپل د انټیجن او انټي باډي ترمنځ توپیر او فرق کوم راته وي. مننه. انټیجن خو موږ دا واکسینونه چې دي موږ دا انټیجن چې بدن ته داخل شو دا هغه په مقابل کې بدن دغه سو فعال سو یا تلبیه سو یا بیدار شو بالکل نه هغه بیا انټي باډي دا په مقابل کې جوړي. هغه انټي باډي نی په مرور د زمان باندې په بدن کې ساتل دغه استا ای د مغزو سره هغه نی هغه شکل او کار او شان د سره ست په مغزو کې په بدن کې ست کبل وخت دا چې دا هغه میکروب یا ویروس فعال ډول باندې په بدن ته داخل شي نی هغه بدن دغه په مقابل کې خپل فعالیت ښکاره کوي عکس العمل ښکاره کوي او هغه د بینه وړي. نو یې ستاسو ته خبرې هدف دا دی چې هر هغه خارجي انتان ویروس یا په اصطلاح بکتریا چې کله وجود ته داخلیږي هغه ته انټیجن ویل کیږي او د هغه په مقابل کې چې په مثال مقابله کوي جنګیږي او مخنیوی کوي هغه اسکر تبدیل سي بالکل نه هغه انټیبایوټیک بالکل ډېر زیاته مننه. او خپل رئیس محترم د معافیت خپل د هم اکثر قسمونه ډولونه لري کوي نه لري مننه سر شاه صاحب. معافیت چې دی نه یو کسبي ډول باندې او یو داسې مثال کسبي چې مثال د واکسین په واسطه باندې سره یا بل معافیت چې دی د مور څخه نه په ارسي ډول باندې بدن ته راځي د شپږ میاشتې پورې کوم کوچنیان چې نه زیږي هغه د مور د بدن څخه معافیتي کوم حجرات چې دي د دوه بدن ته انتقال شي نو ډېر اکثره میکروبونه چې دي د هغه په واسطه باندې باندې بالکل نو دا دوه ډوله ده په صحیح ده. او راشه سم طرف بل واکسین چې کله په فرض مثال تدبی کیږي ورکول کیږي یا په اصطلاح باندې د واکسین ارزښت په ټولنه کې چې پر دې باندې دومره کار کیږي دومره مصارف پر باندې کیږي په اصطلاح باندې خپل د واکسین اهداف څه شي دي د کوم اهداف لپاره واکسین تدبی کیږي ورکول کیږي؟ مننه سر شاه صاحب. نه د زموږ هیواد کې یا نورو ځایو کې چې د دې د وقایت یعنی مخنیوي ته تر دې چې وای مالجه یعنی تداوی وکړو تر هغه به وقایت ډیر ارزښت لري بالکل چې په هغه کې د واکسین تر سره کول یا تطبیقول یا خلکو ته رسول نه دا په لږ مصرف سره تر سره کیږي بالکل. مثال زموږ په هیواد کې واکسین چې دی په وړیا ډول باندې په نور ځای کې په پیسو دی خو دا زموږ یو نیک وخت دی
چې زموږ په یاد کې واکسین په اوریا ډول باندې یو واکسین دی د سینې بغل د پاره یا د شیر د ناروغۍ د پاره یا د توبرکلوز د پاره یا د نسناس یو ډول چې د نسناس سبب کېږي دا ویروس په مقابل کې یو واکسین دی نه هغه وړیا ډول باندې تطبیق کېږي کچیر هغه تطبیق نشي مثال کوچنی دی په شیر اخته سو نو هغه څونه تداوی وکړه کېږي ډاکټر پیس جلا دی نه هغه پلار چې بیکاره کېږي هغه ورځ د لارې کرایا ده مثال د ولسوالۍ څخه د لیرې ځای څخه راځي پیسې نشته پیسې پوره وي کې داسې بیخي سخت حالت وي په شپخانه کې بستر وي هغه روحي فشار چې پر کورنۍ وي پر ماشوم هغه د بدن باندې چې کوم حالت تېرېږي یا د بدن د بدن ضعیفه کېږي نورې ناروغۍ ته مسایده کېږي نو د څه شو دا وقایه چې ده تر تداوي یا معالجې ډېر ارزانه ده او په دا خاطر باندې په ټوله دنیا کې زموږ په هیواد کې هم په ټوله دنیا کې دا وقایوي بخش ته ډېر ارزښت ورکوي مثال موږ وایو چې یو د لاس مینځلو په واسطه باندې شپږ څلوېښت سلنه د نس ناستې ناروغۍ کمېږي نو لاس مینځلو لپاره څه شی ضرور دی؟ یو صابون دی بلکل شل افغانۍ دی بلکل نو که سړی نه جوړ شي تر څو نفرې دوا رسېږي زر پنځلس او دوه زره که هغه هم جوړ شي که جوړ شي رښتیا او راشه سم محترم په دې اړه تاسو ځینې ناروغۍ مو یادې کړلې که چیرې تاسو د واکسین په اړه باندې راته ووایاست چې په عمومي ډول باندې د کومو کومو امراضو دپاره که چیرې ستاسو کوم څه فرض مثال ذهنن درسره موجود وي د کومو ناروغیو دپاره واکسین موجود دی فعلا چې په افغانستان کې فرض مثال ورسره سروکار دی مننه سرشال صاحب په واکسین کې چې موږ وایو دولس رقمه دي نو په هغه کې یو دا د توبرکلوز واکسین چې هغه د ورکشنې کې داسې د سیاه بلکل بل ډیپتیری ورته وایي یا تور ټوخل بل تیتانوس دی چې هغه هم یو رقم میکروبي دغه ویروس دی که کوچنی یا لوی په اخته شي میکروب بدن ته ننوځي ویروس نو هغه داسې حالت ته رسېږي چې مثال بدن یې داسې یو تیر پاته کېږي بدن نسر راټولېږي بالکل خوله نه هغه د خولې شخه پاتې شي شی نهسي خوړل یې په د ژوند بله د لاسه ورکوي بالکل او بل د شیرې ناروغۍ واکسین دی چې مثال هغه خو نو ټوله پېژني تر هر څه یې ډېر ښه پېژني بل د پولیو یا ګزن یا د فلج د ناروغۍ په مقابل کې واکسین دی او بل د سینه بغل د ناروغۍ یو رقم ویروسی نه دغه ویروس دی چې دغه سبب ګرځي دغه د پاره هم واکسین شته او د نسناس کې هم داسې یو ډول ویروس دی چې دغه سبب ګرځي د نسناس ناروغۍ په کوچنیانو کې دغه د پاره هم موږ واکسین لرو او بل واکسین چې دی د لیونی سپي د ناروغۍ په مقابل کې چې هغه داسې یو وخت یو څو کومک کوي زموږ دی زموږ د واکسین د پروګرام سره هغه داسې دوامدار ډول باندې دی یو وخت داسې کومک وسي خو هغه هم نه د ضرور واکسین د جملو څخه بلکل راشه سم محترم د خپل په الفاظو کې مو د واکسین د ورکولو په برخه کې ځینې امراض مو یاد کړل که چیرې درته تکلیف نه وي اولیدونکو ته دغه امراض هم که چیرې په لنډ لنډ ډول سره تشریحات درته ورکړي چې پر مثال توبرکلوز به دغه ناروغۍ ته ویل کېږي شری لکه تاسو چې یاد کړئ چې لیدونکي ورسره اشنا دي خو ډېر کسان بیا د نورو ناروغیو سره یې پر مثال پکښې کې ورکوي چې دا هغه دي که هغه دي که نه که په دې اړه باندې هم لیدونکو ته معلومات ورکړي ډېر به ښه شي مننه سرشال صاحب د شری ناروغي خو دی ولترمر هغه انګانې کوی اسپن سلام نه ترمر هغه ش ژر پیږي ویل نو هغه کې خو کوچنی باندې تبا ډیره شدیده تبا راځي بالکل بدن کې اول دوار د غوړو د شا تنی برخه کې د تمیده مې نه دانه سره سره دانه راپورته کیږي بیا په خلو کې د سپن سپن ټکی راپورته کیږي بیا ټول بدن یا دا سری دانیا بالکل سرګې سره مشلي بیا نور ناروغي ته د زمينه مساعده مثال د نس ناستي یا د سینم بغل
هغه ته هم د دغه شری ناروغۍ چې ده بدن معافیتي سیسټم کمزوره کوي او نورو ته هم دغه زمینه مساعدوي بلکل چې کوچنی ژر په ناروغۍ اخته شي. او بل د تورې ټوخلې یا ډپتریا چې موږ وایو مثال هغه یو رقم داسې او یا د چر په رقم داسې د ټوخې اواز یې داسې راځي بلکل داسې وایي شین شي بلکل بلکل دې اکثره داسې دغه نه لري تبه شی نه لري خو دغه تکلیف یې ډېر وي یا د اکسیجن اندازه پرې کمیږي بلکل بدن ته اکسیجن نه رسیږي او ټوخی یې ډېر وي. او بل سینه بغل دپاره چې دا یو ډول چې موږ وویل چې دا یو ډول ویروس یې دی سینه بغل نو چې هغه مثال د ځګر نه جوړېده کوچنیانو کې ډېره پېښېږي چې هغه کې داسې سا ژر ژر کاږي او ځګر داسې شته نی برخه نه نوځي مثال د اکسیجن کموالی راځي خدای شنوالی یا تبه ډیریږي نه د سینه بغل ته بالکل. او نس ناس ناروغي کوم نه ټول ته آشنا ده بالکل مثال هغه کې هم یو ډول هغه ویروس چې د نس ناس د ناروغي سبب ګرځي هغه د پاره هم واکسین سره نس ناس ناروغي نو معلومه ده چې مثال څو ځلې تشناب ته تلل بالکل د ورځې لوی اضافه نه او بلن غیته مواد اتراکی هغه د نس ناس په ناروغي بالکل. او بل خو د تیتانوس ناروغي چې موږ ویل یا بژې رقم چې وایي بالکل پای بژې نه بدن د شخ پات سي خلای حرکت نه لري بدن حرکت نه لري داس یو چیر ولاړ بالکل نو هغه به جوړې ده داسې ډېر په مشکل بالکل. او رشا صاحب محترم که چیر راسو د واکسین پر برابر باندې د دې هغه کوم تاثیرات چې په اصطلاح باندې آیا دا مزاد استباد یا په اصطلاح باندې هغه څه چې کله واکسین و یو ماشوم یو چاته ورکول کیږي بس سل په سل کې پر مثال پازیټیو دی مثبت دی کله کله نه کله پر مثال ځینې جانبي عوارض هم لري. مننه سرشان صاحب نو داسې په سلو کې یا زورو کې او نپاره دا پښتنه مې ځکه وکړله تر څو لیدونکي په دې باندې پوه شي چې د سړي چې هغه ستونزه لږ وي خو دې ته ډېره غټه سي او ډېر په ستونزه کې ولویږي فکر یې په خراب شي کنه. مننه سرشار صاحب مثال واکسین چې کوم کوچنی ته تطبیقیږي یو خو هغه د واکسین یو څه دغه وکړي په بدن کې چې دی تطبیقیږي بدن نه خپل مقاومت ورسره پورته کوي مثال تبه د تبه یې لوړ شي یا په هغه ساحه کې چې واکسین ورکړي یو څه سوروالی یا درد ولري نو هغه ته دوی باید وارخطا نه شي دا عادي حالت دی که تر دې مخته ولاړې مثال هغه د واکسین په ځای کې د میکروبي حالت شو پړسوب پیدا شو یا داسې د دانې په رقم چې موږ وایو یا هغه حالت پېښ شو هغه نو بیا تداوي ته ضرورت او بیا داسې په مثال چې ما درته وویل چې په سلو کسانو کې یا په زرو کسانو کې یو څوک یې هغه نو داسې نادره حالت دی چې مثال د واکسین سره یې اساسیت پیش کړی هغه نو داسې ډېر نه پیژېږي. او ډاکټر صاحب محترم که چېرې په دې اړه باندې هم راته ووایاست موږ کله چې مریض ته درمل ورکوو په ځینو حالاتو کې مریضانو ته درمل نه ورکول کېږي واکسین هم داسې حالتونه لري چې په ځینو حالاتو کې مریض ته نه ورکول کېږي. مننه سرشار صاحب دا کوم کوچنیان چې مثال ډېر شدید سوی تغذیه ولري یا خوارځ ورکی چې وایي بېخي چې هغه د ده معافیتي سیسټم سره کمزوری هغه ته داسې شفاخانه کې په ډېر احتیاط سره واکسین ورکول کېږي نور داسې تغیر نشته خو دغه حالتو کې چې مثال کوچنی ډېر ضعیف وي یا د وخته مخه پیدا شوی مثال وایي شپږ میاشتې وي یا د اووه میاشتې کوچنی پیدا شوي بلکل هغه د ده هغه نه په خپل دغه ته نه یې رسېدلی په خوالي بلکل وایي چې هغه خپل حد ته نه یې رسېدلی نو دا وخت کې به احتیاط پکار وي ورسره. او د شخص محترم په ورستی کې که چیرې تاسو راته وایاست که موږ ته څه وګورو زموږ ښځې په ټولنه کې هغه کسان چې علمي کچه یې کمه وي یا په پرتو سیمو کې وي او هغو ته فرض مثال
په اصطلاح باندې معلومات نه وي ورکول شوي. د واکسین په اړه باندې پر مثال د ځینې منفي تبلیغات لري، لکه څوک چې پر مثال یادونه کوي چې دا په اصطلاح باندې د خنزیر ادرار دی، یا په اصطلاح باندې یادونه کوي چې دا چې ماشومانو ته ورکړي په اصطلاح باندې وچوي یا شنډوي، یا په اصطلاح باندې په چې کې داسې تاسو به کېدای شي داسې به ډېر تبلیغات به مو اورېدلي وي د عامو خلکو له ژبې څخه. ستاسو په نظر باندې آیا په رښتیا هم په دغه د دوی په ویناوو کې یوه هم پر ځای ده که نه؟ دا منفي تبلیغات چې علت یې څه شی بولي چې پر دې باندې داسې څه ویل کېږي؟ مننه سرشار صاحب. ځینې خلک بیا ډېر وغوښي ډېر ښایسته محترم دا یادونه کوي چې دا کفار نو موږ ته ګټه ولې را رسېږي نه، په دې کې احکامها یو هدف پروت دی نه. ستاسو نظر په دې اړه باندې څه دی؟ ډېره مننه سرشار صاحب، ښه موضوع ته اشاره وکړه. او خو نو دا زموږ اکثر هیوادوال چې دي دا د پوهاوي کچه یې لږ ده، یا علمي دغه نه لري، علم په باره کې یو څه دغه لري مشکلات لري، یا د پوهاوي په اړه باندې کوم مشکلات لري. نو دوی د واکسین په اړه باندې پوره معلومات لاسته نه دي راوړي. او کوم کسان چې دا زموږ سره همکاري کوي، مثال موږ ته واکسین ته یې کوي یا واکسین موږ ته رالېږي، دوی زموږ دغه نه دي اخیستي چې موږ غم ستوکر دی په دا دغه کې احتیاط کوي چې وایي دا ستاسو نه درته دا ناروغي ستا دا ډېره نه سي، زموږ به هېوادو ته را انتقال خبره به دا ځای کې دی. بالکل دوی په دا باندې احتیاط کوي. نو دغه دپاره موږ کم د عامه پوهاوي پروګرامونه هم تر لاسه لاندې چې زموږ ملا امامان صاحبان به زموږ سره په دغه کې همکاري کوي چې خلکو تر غوږو پورې د دغه باره کې معلومات ورسول شي، نه د دوی د ذهنو څخه هغه منفي نظرونه چې دي هغه لیرې شي. چې مثال د کوچني روغتیا او صحت ته په دغه باندې واکسین په تطبیقولو باندې چې مثال موږ ته یو ښه دغه دی چانس دی په روغتیایي مرکز ته ورسه موت واکسین ورکوي کوچني ته، چې دا په هېڅ ځای کې نه شته. ډاکټر صاحب محترم، کم کم واکسینونه ماشومانو ته ورکول کېږي د 50 کالو کم د ابتدا څخه؟ مننه سرشال صاحب، چې موږ ویل یو دا د بي سي جي واکسین چې د توبرکلوز لپاره لګول کېږي چې دې داسې کوچنی د سیا وکړه. بالکل. او بل دا ډي بي ټي چې موږ وایو دوی په هغه د څو واکسینو دغه دی ګټه راته. بالکل. هغه موږ ته لګول کېږي. بل د شیری واکسین، بل د سینه بغل لپاره چې یو واکسین، بل د نسناج د ناروغۍ د یو ډل ویروس لپاره واکسین ترسره کېږي، او بل خو نو پولیو یا ګزن یا پنج ناروغۍ لپاره چې دی هغه نو ټول بل داسې عام د واکسین. او زموږ د هېوادوالو څخه همدا غوښتنه هم ده چې مثال دوی باید په دې دباو نه کړي چې مثال دا واکسین یا مسجد ته راغلي د پولیو ده یا د ګزن ده، نو هغه نور د خطره وباسي. دوی باید کوشش وکړي چې وریا ورسي روغتیایي مرکز ته کوچنۍ واروي، هغه دوره کې یا هغه وخت کې د واکسین کارت ورسره وي، هغه واکسین ورته تطبیق کړي، چې دا بیا نه کېدای شي چې د کوچنۍ ژوند ډېر تهدید کړي. ډېره زیاته مننه جناب ډاکټر صاحب محترم. کور ودان چې د خپلو مصروفیتونو تر څنګ راغلاست او درنو لیدونکو ته مو د واکسین اړوند پوره وضاحت ورکړي، ډېره زیاته مننه. مننه سرشاه صاحب، ستاسو څخه د ژوندون تلویزیون د کارکوونکو څخه ډېره مننه کوو چې موږ ته مو وخت راکړي چې خپل کوم معلومات دي د لیدونکو سره شریک کړو. ډېره زیاته مننه کوربه. درنو د قدر وړ دوستانو، دا و ډاکټر افتای خبرونه تربیه پر جز ډاکټر جعفر احمد سرشاه، ستاسو په درنو چې پر کې حاضرېږم پر لایزر تعالی مو سپارم روغ صحت ولري د الله په امان. ماشومان ماشومان جینکی هو هلکان کور نه تکریخته مرتفع عادت او پام پاملرن د تعلیم امرختیای د زن نظافت هم اړین دی، تغذیه هم چنان تغذیه هم چنان.